Now it's my honor and privilege to invite the excellency and honor of Professor Dr. Rasool Khan, a renowned professor in chemistry department, University of Peshawar, to please come on the stage and give a motivational speech to the student. Professor Dr. Rasool Khan, chemistry department, University of Peshawar. I request each of you to give him a round of applause. Each of you, everyone. بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم زپ دے محفل کے سنگ خبر کولیشم پکم محفل کے چ زبا اسمت شاہ صاحب او قاضی رضی الدین صاحب ہغ ٹیچران ناستی د چا پ وساتت او د چا پ محنت چ زستا سو مخ کے ولاڑم او دین مخ کی یوسف جان صاحب اویل چ اسمت شاہ صاحب تا صدارتی ایوارڈ پکار دے سر تا زمون پزڑن کی یو ایوارڈ یی او مونگ ستاسو نرسری یو ستاسو پالیلی شوی خلق یو او انشاءاللہ ستاسو پا مشن روان یو پروفیشن دیر دی چه انسان زان لسلیکٹ کی خود دی که یو پروفیشن دا علم رنا خورول دی او زپا دی لحاظ بانده سید رسول سے تا دیر دیر مبارکی ورکوم چه اغی پا یو نوبل مشن کی لگیا دی او دا علم رنا خلق تخوری زکه خو ډاکټر محمد اعظم مزم وای چې علم سپګمې کې خد انسان په قدمونو او علم زمکه یوړه په اوګو د اسمانونو نو دې مشن کې مونږ تاسو سره یو او ستاسو کارونه ستایو او ستاسو مرګرتیا کو ما سره ډیر زیاته د خبرو د پاره سره نشته بس صرف دا خبره کوم چې سه هم دی په دې دنیا کې دا د علم په وجه دی او علم انسان د تیارې نه رڼا ته راوستو او علم به د ځمکې نه اسمان ته او د سپوږمۍ په مناظرو کې ګرځي او واحد علم دی چې هغه به زموږ وطن ښه کوي د دومره ډیرو ماشومانو ته چې زه وګورم نو صرف دا یو خبره مې ذهن راغه نهی مایوس اقبال اپنی کشت ویران سے ذرا نم ہو تو یہ مٹی بہت سرخیز ہے ساکی دا زموږ مستقبل دی دا زموږ فیوچر دی هم دې سره زه سټیج خپلو ملګرو ته پرېږدم خدای پاک دې تاسو په دې مشن کې کامیاب کړي او موږ نه د خدای پاک د اولس د ښېګڼې کارونه والي السلام علیکم